موږ کوم ټریننګ پروګرام چې شروع کړی دا صرف په سټاک ایکسچینج باندې مبني راي غیا چې کوم سیزونه دلته موږ په معاشره کې او موږ په ځوانانو کې عام دي هغه مختلف دي د دینه مختلف خلک پکې کور کوي دا نشو ویلی چې ټوټلی غلط دي خو حال چې کوم موږ خبره روادارو چې زده کړه اور دي چې یو کور یو سړی کوي زده کړه وکړي او زده کړه نه پاس یې وکړي یا به په بهتر طریقې سره وکړي صرف جوړې په بنیاد باندې یو سیس کوي نن مې وخوستو سبا مې خرڅ کړو دومره مې وبللې او دومره مې وګټلې په دې بنیاد یې کوي دا نه کېږي ټول کوم پلیټفارمز چې دی نه ټوټلی پاکستان سټاک ایکسچینج مختلف دی ځکه چې پاکستان سټاک ایکسچینج په بزنس اپروچ باندې کېږي بزنس اپروچ باندې څنګه کېږي بزنس اپروچ باندې داسې کېږي چې په پاکستان سټاک ایکسچینج کې کومې کمپنۍ رجسټر دي هغه په پاکستان کې بزنس کوي اوس هغه زه نومې نشم اخیستی خو که تاسو په غیر چاپېرچل کې هر چېرته هم لوډ شو روک سامان له لوډ شو د پیزار سامان له لوډ شو مختلفې کمپنۍ دي چې هغه یې جوړوي او هغه کې زیاتره په پاکستان سټاک ایکسچینج کې رجسټر دي نو دا ایگزسټنټ بزنس لري مهمه خبره دا وه چې دا ټایم باونډ سیز نه دی چې دا یوې ورځې شی وي یوې میاشتې شی د یو کال شی دا مسلسل تسلسل سره کور کول دي په تسلسل سره چې کله پکې کور کوئ په دې کې نقصان نشته ځکه چې که چیرې ته تسلسل سره او لانګ ټرم پراسپیکټیو سره بزنس اپروچ سره کور کوئ نو په پاکستان سټاک ایکسچینج کې زیاتې کمپنۍ داسې دي چې هغه سالانه څلور ځلې دوه ځلې او یو ځلې ډیویډنډ خپل شیر هولډر له ورکوي چې هغه ګټه وي چې کومه یې غو کړي وي پاکې چې چا سره یې غو شیر دي که چا سره یو شیر دي که چا سره 1 لک شیر دي هغو له خپل شیر په بنیاد باندې سالانه ګټه میلویږي کوم چې په نورو پلیټفارمونو کې دا سیز نشته رای نو دې وجه نه موږ یو چې دا په بزنس اپروچ سره کېږي او که چیرې په بزنس اپروچ سره وکړو شي په دا کې په تسلسل سره کې د نوجوانانو لپاره د بهر ملکونو کې چې کوم خلک دي د هغوی لپاره او په خصوصا توګه چې کوم خلک جاب کوي هغوی لپاره د پیسې زیاتولو بغیر د څه کار کولو نه یو ښه پلیټفارم دی موږ چا نه انویسټمنټ نه اخلو نه موږ چا په انویسټمنټ باندې کار کوو بلکې موږ ورته ښایو چې تاسو په خپل انویسټمنټ باندې په خپله په بهتر طریقې سره یو سیکیور سیستم څنګه جوړولی شو څنګه یې چلولی شو په هغه کې موږ مدد ورکوو زموږ دا ټریننګ پروګرام دی د کوم حوالې سره چې موږ په بزنس ویو یو یوټیوب چینل جوړ کړی دی په هغې باندې موږ د همه معلوماتو سره ویډیو شیر کوو خو په یوټیوب چینل باندې ځینې څیزونه داسې چې هغوی ویلو قانوني او اخلاقي ذمهواري جوړېږي چې خلکو سره شیر نشي نو دغه وجې نه دا ټریننګ پروګرام کې موږ هغه څیزونه ډسکس کوو کوم چې موږ له دلته اجازات نشته یا هیڅ چل هم نشته قانوني طور باندې نو هغه څیزونه ډسکس کوو بل دا ټریننګ ماډول چې کوم موږ جوړ کړی دی دا موږ ABC مکالماتي انداز کې جوړ کړی دی بالکل لکه مو طور سره خبرې کوو په دې انداز کې نه یوازې موږ درسه یو بل پوهوو بلکې چې کله پورې دا کورس دو ختموي دی او تو هفتو ولا دا به یو بهترین انویسټر جوړ شوی موږ دا دوه وارو دا ګارنټي سره موږ یو